تازه د حکومت رهبری تصمیم نیولی چې په ولایتونو کې نظامی صلاحیتونه له والیانو څخه واخلي او قلي اردوګان ته انتقال کړي. دا په داسې حال کې ده چې په ولایتونو کې جګړې شدت اخیستی او په ځینو ولایتونو کې حتی ځینو ولسوالیو هم سقوط کړی. څو پوښتنې دي په دې ارتباط باندې. لومړی دا چې ولې حکومت په والیانو باندې اعتماد نه لري او له هغوی څخه نظامي صلاحیتونه انتقالوي او قلي اردوګانو ته یې لیږدوي؟ او په ټوله کې له دې نه وړاندې هم ډیری وخت نیوکې دا وي چې امنیتي ارګانونه د ولایتونو پر کچه باندې همغږي نه سره لري. نو څومره احتمال دې شته چې قلي اردوګانو ته دا صلاحیتونه انتقال سي؟ هغوی وکولی سي چې د ټولو نظامي ارګانونو ترمنځ یوه ښه همغږي رامنځته کړي. او درېمه خبر دا ده چې دغسې یو تصمیم نیول بالاخره د دې تر شا څه دلایل درلودلی سي؟ آیا یوازې دا دلیل چې د ولایتونو پر کچه باندې د ولسوالیو د سقوط لړۍ دوام لري او حکومت غواړي چې یو جنګي حالت په دې ډول سره اعلان کړي او په نظامي ارګانونو باندې په اصطلاح چې یو ډول مسؤلیت هم باندې ډېر ده او هغوی ته څه ناڅه استقلالیت هم ورکړي ګټې او تاوانونه به یې څه وي؟ سلامونه ونې کیلې قدرمندونکو، زه عصمت ترکه یم او په دې خپرونه کې په همدې تړاو له دوو ډېرو قدرمنو میلمنو سره بحث کوو. ښاغلی خانولي عادل د ناوړه دودونو پر وړاندې د مبارزې غورځنګ مشر او ښاغلی نقیب الله رحیمي ژورنالیست او ځوان فعال، تاسو دواړو ته ښه راغلاست. عادل صاحب، بس له تاسو نه پیلوو، ستاسو په نظر باندې د نظامي صلاحیتونو انتقال له والیانو څخه د دې تر شا هغه انګېزه او اصلي دلیل ستاسو په نظر باندې څه کېدای سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته سلام، ستاسو همکارانو ته او د ژوندون د معزز رسنۍ ټولو معززو اورېدونکو ته چې همدا شیبه زموږ غږ اوري او موږ بحث تاري سلامونه وړاندې کوم. جناب ترکی صاحب، افغانستان نن په یو بې ساري حالت کې واقع دی. افغانستان داسې یو حالت ته ورداخل شوی دی چې د تاریخ په اوږدو کې او په ځانګړې توګه په تیرو شلو کلونو کې ډیر لږ په داسې یو حالت کې و. افغانستان کې کله یوې لوري نه د سولې خبرې ډیرې ګرمې ښکارېږي، ولې له بل طرفه سولې ته امیدونه د بل هر وخت په نسبت کم شوي دي. البته د هغو خلکو په نظر چې هغه د نظر خاوند دي، هغه حالات ارزوي، هغه حالات څاري. ډېری دوستان ښایي داسې فکر وکړي چې سولې ته امیدونه زیات شوي دي، افغانستان په یو ښه حالت کې دی. زما برداشت دا دی چې هغه څوک چې په یو ډول نه یو ډول د سولې په مسایلو کې دخیل دي، عملا د سولې د مذاکراتو لوبغاړي دي، او دوهم هغه څوک چې د سولې خبرې څاري، هغو په دې پوهېږي چې سولې ته ډېر امیدوار باید ونه اوسېږي. یعنی څومره څه ډول فکر چې خلک سولې ته کوي هغسې نه کوي. په دوهم ګام کې جنګي حالت د بل هر وخت په نسبت ډیر مغلق شوي دي، ډیر خطرناک شوي دي، او ډیر غیر عادي حالت غوره کړی دی. یعنی پخوا به داسې وو چې جګړه به روانه وه، د سولې پر سوله ډیر تمرکز نه کېده ظاهرا. اوس په داسې حال کې جګړه شدیده شوې ده، سخته شوې ده، تلفات دواړو لورو ته زیات شوي دي، سي د سولې خبرې هم ظاهرا ډیر په اوج کې روانې دي. خلکو ته عادي وګړو ته داسې ښکاري چې د سولې خبرې ډیر په جدیت سره او ډیر په شدت سره روانې دي. طالبان هڅه کوي چې د ډیرو سیمو په نیولو سره ځان قوي وښیي، او د ډیر مقابل لور یعنی د حکومتیانو د عسکرو د ډیر شمیر په وزلو سره خپل ځان قوي وښي او خپل ځان فعال وښي، هم خپلو خلکو ته، هم خپل ټیم ته، هم سیمې، هم نړۍ، هم افغانستان وګړو ته. حکومت هم غواړي د ډیرو سختو بمبارونو په کولو سره ځان قوي وښي چې طالبه ته نشي کولی ما ونیسي. د ډیرو شمیر طالبانو په وژلو سره غواړي سیاسي حکومت وکړي. یعنی هدف زما دا دی چې په اوسني حساسو شیبو کې، حساسو شرایطو کې دواړه طرفه د جګړې د مقابل طرف د ډیر شمیر په وزلو سره غواړي ځان ژوندی وښیي، غواړي ځان فعال وښیي، او غواړي ځان ځواکمن او قوي وښیي. په دغسې حالاتو کې
د حکومت اوسنۍ پریکړه چې له والیانو نه دغه صلاحیت اخیستل سوی چې په نظامي چارو کې مداخله نسی کولی، نظامي صلاحیتونه د والیانو مربوط نه دي له نن وروسته، یعنی که احیانا حکومت دا پریکړه کړې وي چې له نن وروسته والیان نشي کولی په نظامي چارو کې مداخله وکړي یا نظامي چارو اړوند صلاحیتونه ولري، دا د بیړني حالت یوه نښه دی، یو نښانې دی، یو مظهرې دی. په دې معنا چې یو ډول سره تر یو حده پورې، تر یوې کچې پورې حکومت غواړي بیړنی حالت اعلان کړي، یا حکومت د بیړني حالت یو کوچنۍ برخه عملا نافذه کړې ده، ځکه د افغانستان د اساسي قانون، د افغانستان د نافذه قوانینو پر اساس جمهور رئیس هغه لاستر قومندان دی. په څه معنا؟ د ټولو ځواکونو په راس کې واقع دی، دفاع وزیر، د ملي امنیت رئیس او د کورنیو چارو وزیر، ټول د جمهور رئیس د امر تابع دي، د هغه د دستور او قومندې لاندې باید خپل عسکرو ته قومنده ورکړي. ولې نن چې راولاړېږي د رئیس جمهور استازی چې والی دی، د هغه نه قانوني صلاحیتونه، معلوم صلاحیتونه اخیستل کېږي، دا د بیړني حالت یو نښه ده، یو کچه ده، یو حالت دی. زه فکر کوم حکومت ته په دغسې حالت کې لکه څرنګه چې مخکې مې وویل، زه یو واقعیت ته سر شریکم سي، په اوسنیو حالاتو کې ډېری هغه پروژې چې باید تطبیق سي هغه نه تطبیقیږي، یا په سستۍ او په کندۍ سره تطبیقیږي. ډېری هغه کارونه چې حکومت یې باید وکړي کلونه کېږي چې هغه معلق دي، هغه د ځنډ په حالت کې دي. د حکومت لپاره لومړیتوب دا دی چې د جنګ په میدان کې جنګ وګټي، په قدرت کې پاتې شي. نو زه فکر کوم حالت کله چې تاسو ته زه یو خبره کوم چې د حکومت لپاره وژنه مهمه ده د مقابل طرف، او د مقابل طرف لپاره هم همدا مهمه ده چې په یو کلي کې ډېر عسکر وژني، او که څه هم ځینې بېګناه هم د حکومت لخوا وژل کېږي، هم د طالب لخوا وژل کېږي. دغه اوسنۍ حالت چې خلک له روحي عذاب سره مخ کړي دي، دا وړه خبره نه دی، یعنی موږ په یو ډول عذاب کې یو. که په کلو کې خلک د جنګ غږونه اوري، ما او تا ته د همغه جنګ ویره رارسیږي. بلکل عادل صاحب، بابکنې سره که لږ بس بله اخته یوسو، لومړی دا خپله جګړه تعریف کړو. یعنی دغه د جګړې تقریبا نوی فصل ده، ځکه هغه څه سی شل کاله روان و، خو بېلو متفاوت و، بهرنیان پکې داخل و. اوس تازه د جګړې کوم نوی فصل چې دا په اصطلاح یا دغه مقطع کې کوم جنګ روان ده، دا د افغان ځواکونو او طالبان تر منځ ده، او مشخصا په دغسو شرایطو کې خو بیخي هغه اساس پړاو ته داخل شوی ده، تا د ولسوالیو د سقوط لړۍ روانه ده، او بیخي هر څه متفاوت روان دي. فکر کوي چې دغه اوسنی جنګ چې تقریبا د سولې د روانې پروسې زیږنده یې بللی سو، فکر کوي چې دغه جنګ به یو موقت جنګ وي، دغه ډول حالات به د یو موقت وخت لپاره دوام پیدا کوي چې حکومت هم د دې لپاره یو ډول اضطراري حالات اعلانوي، او که نه دغه هغه جنګ ده لکه څرنګه چې زلمي خلیلزاد ویلي وو چې افغانان که چېرته سیاسي جوړجاړي ته ونه رسېږي، نو یو اوږده او ترخه جګړه په مخ کې لري. همدارنګه ځینې نورو تحلیلګرانو، د پاکستان ځینو چارواکو هم دا ډول خبره کړې. فکر کوي که دا جنګ یو ځل تعریف شي، دغه کوم جنګ ده؟ یو موقت جنګ ده، د موقت وخت لپاره به داسې حالات روان وي، که نه دا یو اوږد جنګ ده، او بالاخره موږ د جنګ یو نوی پړاو ته داخل شوي یو، دغه حالت به ډېر دوام کوي. ګورئ، اوس هغه څوک چې لږ لږ له د سایکالوژي له علم سره بلد دي، یا د روانشناسۍ له علم سره لږ لږ بلد دي، هغو چې کله حکومتي چارواکي خبرې کوي، هغو بیا په دې پوهېږي چې دوی هم ډېر په سخت مجبور حالت کې دي، یا کله چې د مقابل لوري مشران کله چې خبرې کوي، د هغو روحیات که څوک مطالعه کړي، متاسفانه افغانستان کې دا مسایل نشته چې یو څوک بحث کوي، بیا په هغه باندې له رواني لحاظه بحث وکړي چې دی څومره رښتیا و، څومره دروغ و، څومره دی په بد حالت کې، څومره دی د مجبوریت حالت کې، یا څومره د ملامتۍ په حالت کې دی. زه د دواړو لورو په چارواکو کې، په څرګندونو کې ډېر ښکاره ضد او ضدیت ګورم. یعنی دوی چې کله خبرې کوي، هغه څه چې د دوی روحیات دي هغه نه دي. دوی لیکلي خبرې موږ ته د رسنیو په مخ کې وایي، دوی ویل شوي خبرې موږ ته د رسنیو په مخ کې وایي، او که مسله دا وي چې نه داسې نه دی، دوی هماغه خبرې موږ ته کوي چې شل کاله مخکې کولې، اوس هم په همغه فکر دي چې شل کاله مخکې و، دا بیا ډېر بد حالت دی.
یعنی څنګه انسان په شلو حال کالونو کې تغییر نه کوي دا خپله بله پوښتنه ده چې باید ورته جواب وویل سي. زه په دې باور یم چې یو خو عادي عسکر دي په دې اړه بحث نه کوو، یو عادي طالبان دي چې عملا جنګېږي په دې هم بحث نه کوو. دا چې هغوی په کوم فکر جنګېږي، دا چې هغوی اکثره ځوانان دي او ځوانان څه کوي دا بیل بحث دی. د جګړې هغه مشران چې لږ وجدان بیدار دی د دواړو لورو هغو د ملامتۍ احساس کوي، یعنی هغو په دې پوهېږي څه چې واقع دی څه چې دوی وایي څه چې کوي دا سره ډېر متفاوت دي. دا یو مسله. دومه مسله دا دی چې دغه د جنګ شدت چې د سولې د خبرو وروسته شروع سوی دی دا موقتي ده، یعنی تر هغو چې د سولې خبرې روانې وي جنګ به د پخوا په نسبت لږ شدید وي، وژنې به د پخوا په نسبت زیاتې وي، قتلونه به د پخوا په نسبت زیاتې وي. ولی کله هم چې د سولې خبرې ودرېږي له یوې موقتې مودې وروسته چې د جنګ به بیا هم شدید وي جنګ به بیرته پخوانی حالت ته راګرځي. پخوانی حالت څنګه دی؟ نارمل حالت، د جګړې عادي حالت هغه دا دی چې امریکا او د سیمې قدرتونه چې یو ائتلاف لري دوی په هیڅ صورت سره د افغان جګړې له منځه تلل د نړۍ په خیر نه ګڼي. یعنی هغه څه چې نن موږ د نړۍ د قدرت په توګه پیژنو هغو په دې باور دي چې که په افغانستان کې جګړه ختمه سوله دغه اوسنۍ کراره نارمل جګړه دا که ختمه سوله نړۍ په خطر کې دی. امریکا نن په دې پوهېږي چې دغه جګړه چې 18 کاله په افغانستان کې دوام وکړ د امریکا لپاره څومره ګټوره تمامه سوله. امریکا یوازې 3000 عسکر پکې وزدل شاوخوا، افغانان څومره مړه سوله. خو د دې لپاره ګټې مثلا څه کېږي؟ زه په دې کلک باوري یم چې همدا د دې جګړې برکت د امریکا لپاره سي. امریکا نن په هر هیواد کې چې وغواړي مداخله وکړي کولی سي. تاسو وګورئ چې په افغانستان کې که همدا جګړه نه وای په اصطلاح د امریکا لپاره یو ښکاره ثبوت نه وای چې هغوی به په افغانستان کې جګړه وکړي، آیا روسیه دې ته تابع کېدله چې د امریکا هر ډول غوښتنې ومني او حتی افغانستان او د سیمې نورو هیوادونو ته د تګ اجازه امریکا ته ورکړي؟ نن امریکا په آزادانه ډول په افغانستان کې ژوند کولی سي، افغانستان یو خپل برخه د خپل قلمرو ګڼي په سیاسي نظر. البته نن پاکستان امریکا کولی سي په پاکستان کې اډې جوړې کړي. د همدغه روان جنگ له برکته شاوخوا 45 هیوادونه د امریکا سره په یوه لیکه کې ولاړ دي، امریکا ته پیسې ورکوي. امریکا ته زه نه وایم چې ملل متحد ته یا نړیوالې ټولنې ته، زه وایم چې امریکا ته پیسې ورکوي، ځواکونه ورکوي، څوک لس څوک سل څوک زر. همدغه د دې جګړې برکت دی چې امریکا د نړۍ هغه قدرتونه چې هغه حکومتونه چې هغه کمزوري دي د هغوی خولې په همدې جنګ ورباندې کړي. یعنی تاسې ډېر جالب پاینټ ته اشاره وکړئ، هدف مو د ناټو ائتلاف ته، چې مثلا د ناټو ائتلاف باندې بر علاوه ځینې نور هېوادونه هم له امریکا سره په دې جګړه کې متحد دي. یعنی په 2001 کال کې د نړیوال تروریزم په نوم باندې امریکا یوه نوې پدیده معرفي کړه او نړۍ ته ویلې چې راځئ دې پر وړاندې جګړه وکړو، یا له دوی سره ودرېږي یا له موږ سره ودرېږي. فکر کوي چې رښتیا هم دغه د امریکا تر شا د دغو هېوادونو درېدل د امریکا لپاره یوه غټه لاسته راوړنه وه، او دوی به مثلا بیا دلته د تروریزم په نوم باندې فیصله یوه نوې پدیده معرفي کوي، یا به مثلا هغه په غاوج کې ښیي چې دا بیا هم خطر د نړۍ ته، تاسو باید نور هم دغه ائتلاف ته دوام ورکړي او بالاخره مرستو ته دوام ورکړي. بلکل، که امریکا دومره ساده وي او رښتیا هم زبرځواک وي، رښتیا هم زبرځواک وي، هم له نظامي پلوه امریکا زبرځواک دی، هم له اقتصادي پلوه که رښتیا واقعا همداسې وي، او له بله پلوه د امریکا ولس له ډېرو کلونو لپاره له جګړې لرې وي، پوهنتونونه یې فعال وي، تعلیم یافته قشر وي، پوځي متخصصین وي، سیاسي متخصصین وي، بیا امریکا راځي او شل کاله تېرېږي، 3000 عسکرې وزل کېږي او زرګونه ټنګونه هلته له منځه ځي او زرګونه میلیونه ډالرې مصرفېږي او بیرته ځي. دا عقل نه مني، دا نه سیاسي ذهنیت مني او نه منطقي ذهنیت مني او نه علم مني، یعنی دې نه هم سیاستوال مني. زه وایم چې امریکا په افغانستان کې لږ څه ورکړه د لاسه، ولله ډېر څه یې ترلاسه کړله. د 30 هیوادونو ائتلاف جوړول دا د همدې جګړې برکت و، د همدغه پدیدې برکت و چې امریکا نړۍ ته د تروریزم او د القاعده او د فلان په نوم باندې معرفي کړه. یو شی واقعیت دی،
من نو وای چې په افغانستان کې چې کوم حالت حاکم وو له 2001 کال مخکې، یعنی د طالبان حکومت او لغنا ور اخوته، زه منم چې دا امریکا لپاره د منل وړ نه دی. زه دا منم چې په واقعي معنا دا د امریکا لپاره تهدید و. مسله چیرته ده؟ مسله دا ده چې آیا امریکا نشو کولی په شلو کلونو کې طالب ختم کړي؟ په دې تم پوهیږي چې کولی شول، په دې داورور هم پوهیږي، په دې ټول مسلمانان، ټول افغانان، ټول ماشوم او ستر تقریبا اکثریت وګړي پوهیږي چې امریکا زور لري. کله چې دوه قوي وزي په پی او د جګړې میدان ته داخل سي، ټول پوهیږي چې قوي ګټي. نو په دې مسله کې هم ټول په دې پوهیږي چې د ضعیف دښمن ختمول د امریکا چې دښمن دی، که هغه طالب دی، که هغه بل دی، که هغه بل دی، دا ډېر اسانه ده امریکا ته. خو امریکا یو ډول ګیم روان کړی دی، والله بله درته کوم چې امریکا دغه جنگ طالب دومره قوي نه کړي چې افغانستان سقوط سي حکومت یې. زه ډار در کوم له همدغه ځینه چې دغه جنگ که څومره هم شدید سي، حکومت سقوط ونه کړي. زه په دې متعقین یم چې کابل به د حکومت په لاس کې وي، ډېری ولایتونه به د حکومت په لاس کې وي، او دغه څو ولایتونه چې اوس نیول کېږي دا به بېرته حکومت لاس ته ورځي، بیا به یې طالب نیسي، بیا به حکومت لاس ته ورځي، بیا به یې طالب نیسي، بیا به حکومت لاس ته ورځي. جګړه به په دې ډول د څو کلونو لپاره روانوي تر هغو چې ستاسو خبر امریکا بدیل پیدا کړي چې په هغه نړۍ وویروي، په هغه خپل امریکایان وویروي چې موږ باید په افغانستان کې پاتې سو. تاسو ګورئ څو کاله بعد د ایران نوبت راځي چې امریکا باید هلته ډلې پکې راپورته کړي او مزاري وکړي او کشمکش او ګډوډي جوړه سي او بیا هلته وژنې وسي، میلیونونه انسانان باید هلته ووژل سي. بیا نړیوالې ټولنې ته، د بشر حقونو سازمانونو ته به هلته اجازه پیدا کیږي چې امریکا لاړ سي په ایران کې مداخله وکړي، او ایران هم د افغانستان په څیر یو خپل ډېر داسې ملګری کړي لکه موږ چې اوس ورته ملګری وایو. په همدې خاطر امریکا ستر اهداف لري. امریکا له افغانستانه نه وځي. زه ډار در کوم ټول په نن سبا دا ډېر زیات ویل کېږي چې امریکا وځي، ځکه چیرې امریکایي عسکر له افغانستان نه ووتل زه به بیا دې بحثونو ته رانسم. دا ډار در کومه خلک خو وایي چې له افغانستان نه وځي، خو هغه ته ځي، د پاکستان ته ځي، خو ځي خو له افغانستانه هم نه وځي. ولا په داسې بانو درته پاتې سي چې ولا دا زموږ ډیپلوماتان ساتي، ولا شمیر یې لږ دی. هلکه پنځه نفر امریکایان ټول افغانستان کنټرولي. تاسو منئ ده؟ یعنی د امریکایان نن سبا داسې یو حالت کې دي چې زر عسکرو ته ضرورت نه لري، نه 500 عسکرو ته، 500 عسکرو ته افغانستان کې ضرورت لري چې په هر نقطه د افغانستان تر خپل کنټرول لاندې راولي. امریکا له افغانستان نه وځي، په خپله سیمه کې اډې قوي کړي. نور هدفونه چې په سیمه کې امریکا لري، که هغه ایران دی، که هغه منځني ختیځ ځینې هیوادونه دي، او که هغه دوی یو ډېر نږدې ملګری عربستان دی چې غواړي د عربستان نظام بدل کړي. عادل صاحب، دغه هدف مو دا ده چې امریکایان نه وځي، په داسې حال کې چې د هغوی د وتلو لړۍ روانه ده. نو فکر کوئ چې اساس له خبر نو ما داسې برداشت وکړل چې دغه وروستۍ جګړه او د جګړې شدت دې لپاره ده چې بیرته د امریکا د راګرځېدو لپاره یوه بهانه پیدا شي؟ بالکل. یعنی د ولسوالۍ سقوط یوه زمینه سازی ده د دوی د بیرته راګرځېدو د راتګ لپاره؟ زه فکر کومه دغه د ولسوالۍ سقوط، زه یو بل ډول تحلیل به وکړم، نه پوهېږم چې څومره به صحیح وي. هغه زما لږ متفاوت تحلیل دا دی چې شکمن یم پکې. هغه دا دی چې فکر کوم د ولسوالۍ سقوط د حکومت په ګټه ده او د طالبانو په ګټه هم دی، خو کېدای شي د طالب په تاوان هم تمام شي. هغه دا دی چې فکر کوم چې کله به حکومت قصدن غواړي ځینې ولسوالۍ سقوط سره مخ سي. ولې؟ هغه په دې خاطر چې امریکا ته وایي چې ګوره څه ډول چې ته فکر کوې حالات هغسې نه دی، هله پاتې سه. په دې ته هم پوهېږي چې حکومت بار بار د دې مخالفت وکړه چې ولې امریکایان وځي، باید ونه وځي. خلیلزاد راغی، حکومتیان یې مجبور کړه چې خیر لږ موافقه وکړئ له دې حالت سره چې موږ وځو. بیا ورته چې خی تاسو به په مشروط ډول وځي، حالت بعدې کېږي. اوس حالت بېرته غیر عادي شوي دي، یو څو داسې ولسوالۍ سقوط شولې چې زما نه په دې طالبان خو مثلا غواړي چې به امریکایان ووځي، نو دوی ولې په دغسې اساس وخت کې د ولسوالیو سقوط ته کوشش کوي، یا مثلا دغسې یو زمینه سازي ورته کوي؟ نو دوی خو مجبور دي، ما مخکې وویل ځکه دوی روحیات تاسو مطالعه کوي، دوی په ډېر بد حالت کې دي. مننه عادل صاحب، بیا هم تاسو راګرځو بخښنې سره. هغه بس ډېر خوندور شو، ډېر ژور شو. د رحیمي صاحب نظر به م دې تړاو راخلو. ستاسو په نظر باندې لکه څرنګه چې عادل صاحب وویل چې یو خو حالات اضطراري دي، تقریبا دغه د حکومت وروستی تصمیم د دې ښکارندوی کوي چې
دغه حالات ډېر استراري دي او بلاخره د ولسوالیو د سقوط لړۍ دوام لري او هغه نظامي ارګان ته صلاحیتونه ور ډېر کړي او دا به د یو موقت وخت لپاره فکر کوي چې دغه وخت کې به مثلا حکومت یا دغه نظامي ارګانونه وکولی شي یوه ښه همانګي رامنځته کړي او دغه جنګ که موقت وخت لپاره هم وي ګټي یا دغه حالت د حکومت په ګټه باندې وڅرخوي. په سر کې زه سلامونه تاسو ته وړاندې کوم. عادل صاحب ته چې په بحث کې موږ سره ګډون کړی دی، ګران لیدونکو ته چې موږ دم ګړی ویني، که چېرته موږ وګورو حکومت دغه پرېکړه په داسې وخت کې کړی دی چې په تقریبا په 1600 ولایتونو کې شدید جنګ روان دی او ډېرې ولسوالۍ تر ډېره حده ویل کېږي چې د سلونه پورته ولسوالۍ د شدید جنگ روان دی او ډېرې ولسوالۍ سکوت کړی دی. تر څنګ یې موږ ځینې راپورونه هم اورېدلي دي چې رسنیو شریک کړي دي چې حکومت یا هغه امنیتي ځواکونه تکنیکي شاته تک کړی دی او پوستې ورته پرېښې دي، دوی شاته راغلي دي. دا چې د دې معنا څه شی دی؟ دا بیل اړخ لري چې دا یو لکه څنګه چې عادل صاحب هم یو اشاره وکوله چې دلته حکومت هم نه غواړي چې امریکا د ګواکې د افغانستان نه ووځي، تر څنګ امریکا هم داسې یو پلان جوړ کړی دی چې هغه کلا نه غواړي چې هغه د آسیا آسیایي هیوادونو کې هغه ځواک چې دوی لري، هغه قدرت چې دوی لري، هغه اډې چې دوی لري، هغه د لاسه ورکړي او د دسې کې د دوی هغه قدرت کم شي چې بیا به شوروي بیرته راجګېږي او خپل قدرت به لاسته راوړي. نو هغوی د دې لپاره هم نه غواړي چې افغانستان د لاسه ورکړي. تر څنګ یې بیرته که موږ راشو وګورو، موږ ډېری کلونه وشوه چې جګړه روانه ده او جګړه کارته کېږي، هلته تر هغه پوسته سکوت کوي خو والي تر هغه وخت اجازه نه ورکوي چې دوی خپله جګړه وکړي یا دفاعي حمله بیرته وکوي. نو دا یو حده پورې ښه پرېکړه کړې ولسمشر چې نظامیانو ته د دې واک ورکړی دی چې دوی د قومندان د دوی ته امر ورکوي چې دوی خپله جګړه مخته یوسي، ځکه چې اوس حالات بیخي ترنګلی دی، حالات تریخ شوی دی په نظامیانو باندې. نسبتا مرکز امن دی خو نورو ولایتونو کې جګړه ډېر په شدت روانه، ډېرې هیوادوال مهاجر شوي دي، خپلې سیمې پرېښې دي، نورو ځایونو ته تللي دي. نو دا تر ډېره حده ښه پرېکړه ده چې حکومت کړې ده، ولسمشر کړې ده، موږ ورته هرکلی کوو. نه خو تر څنګ یې په دې باندې هم نه کېږي چې دوی قومندان د کلي اردو ته اجازه ورکړې ده چې واک ته لري نظامي که جګړه کوي که جګړه بندی. تر څنګ یې باید حکومت یا هم مرکزي ځواکونه یا هم ولسمشر ځواکونو ته امر وکوي یا هم سپارښت نه وکوي چې تجهیزات ور ورسوي، ځکه په وخت کې موږ چیرته ګورو که یو ولسوالي سکوت کوي هغه په دې سکوت نه کوي چې هلته سرتیري نشته، دلته سرتیري شته دي خو هغوی مهمات نه لري، هلته داسې وخت راځي چې هغوی په هفتو هفتو وږي پاتې کېږي، وچه ډوډۍ خوري، اوبه ډوډۍ خوري اوس کې، نو هغوی نشي کولی چې جګړې ته دوام ورکړي. نو تر څنګ د دې چې ده د والي نه صلاحیت اخیستی دی، قومندانانو ته یې ورکړی دی، د دې تر څنګ دی باید نور هلته اکمالات ښه وکولی شي، په ښه توګه اکمالات دوی ته وکوي چې دوی کولی شي په جګړه کې مخکې لاړ شي او هغه ولسوالۍ هغه منطقې چې دوی د لاسه ورکړي دي بیرته خپلې ولقې ته راولي او خپل هغه قدرت دوی معلوم کړي. که چیرته داسې ونه شي نو لرې به نه وي چې طالبان خپل قدرت دلته ډېر کړي، ډېرې سیمې به دوی ونیسي، دوی به نړیوالو ته هم یو د هیرو په شان ته معلوم شي، ځکه دوی خپل قدرت معلوموي چې موږ هم یو څوک یو یو څه شی یو زور لرو. نو دلته بیا حکومت هم هغه اوس چې هغه کوم هغه اعتبار لري نړیوالې ټولنې ته، ناټو ته، همسایه هیوادونو ته، نو هغه به د لاسه ورکړي، هغه به له منځه لاړ شي. د هغې تر څنګ زه په مجاهدینو باندې هغه کوم هغه جبهې چې د حکومت پر وړاندې جوړېږي او راځي هغه خپل سیاسي ونډه ته غواړي، نن د دوی د هغې ونډې نه تېر شي، نن د دوی د هغې خپلې ګټو نه تېر شي، رادسي ولس ته د کار وکوي. ډېر که شل کاله وشوه چې دوی په همدغه راشکولو کې دي، خپل ځان ته ډېروي، یو کال دوه کاله د دغه ګټو نه دوی تېر شي، راد شي په واقعي توګه دی دوی ملاتړ وکوي د حکومت نه او د طالبانو په وړاندې د وجنګېږي، تر څو د دغې نامعلومه جګړې دغه جګړه معلومه نه ده چې دا به کله پای ته رسېږي، په کوم حد کې او حکومت به د دغې جګړې ګټونکی وي که طالبان به وي، ځکه دا یو مغلقه جګړه ده، نن بندېږي سبا بېرته د هغې په دوه چنده شدت باندې پیل کېږي. نو معلومات نشته، تر څنګ زه د هغه سیاسونو نه هیله کوم چې د حکومت
حکومت پر وړاندې دوی جبهه جوړه کړې ده او راضي وایي چې موږ دوام مقاومت او دریم مقاومت جوړو. د دوام او دریم مقاومت نه تیر سي د حکومت پر وړاندې د نظرېږي نن د حکومت ته لاس ورکړي او د حکومت ملاتړ دي چې د خپل ولس تر شا د ودرېږي. ولس د مخې کېدو دی نه مخې کېږي. ولس د دوی حمایت کوي. ولس هم دومره بې غیرته نه دی چې هغوی کرار کینی او طالب یا هم داعش یا هم یو په بل نوم باندې یوه ډله راسي دوی قرباني کوي. تر نن ورځې پورې چې حکومت څو خود نه دی کړی هغه د همدغه هېواد ریښتیني بچیان دي چې هغوی په ډېر کم څه باندې د خپلو وینو نه تیر سوي دي، د خپل په وطن سر ورکړی دی او د خپل وطن نه په ریښتیني توګه باندې ساتنه کړې ده. یعنی رحیم صاحب لکه څرنګه چې مخکې مو اشاره درلوده چې دغه خپله دغه ډول تصمیم نیول د دې ښکارندوی کوي چې حالات تر یو بریده اسرائیلي دي. په اسرائیل حالاتو کې مثلا د دې تر څنګ چې نظامیانو ته صلاحیتونه باید ډېر ورکړل سي نور څه کول پکار دي؟ مثلا ولایتونو ته، ملکي برخو ته، فیصله لکه څنګه ستاسو سیاسیون ته اشاره درلوده چې هغوی هم باید د حکومت تر څنګ ودرېږي. مثلا ولسي جرګه او نورې برخې د حکومت باید په دغسې حالت کې چې د جګړې د حکومت هم ټول تمرکز پر دې ده چې جګړه وګټي او بالاخره خپله بقا تضمین کړي، په دغسې حالت کې مثلا نور څه تدابیر نیول پکار؟ تاریخي صاحب کشیر ته موږ وګورو، موږ تنه په جګړایي حالات کې نه یو. تر هغې تر څنګ دلته یو بله پدیده چې راغلې ده کرونا، هغه هم ډېره وژونکې ده. موږ ډېر هېوادوال په دغه څو ورځو کې له منځه وړې دي. نو زه شخصا لکه څنګه ما چې مخکې یادونه وکړله، حکومت باید هغه کړی چې د حکومت پر وړاندې درېږي او خپل غږ پورته کوي، حکومت پړ ګڼي، حکومت باید ورسره جوړجاړی وکړي. نن هغه ورځ چې حکومت یا هم ولسمشر باید تر یو څه نه تیر سي، هغو خلکو ته چې د ده پر وړاندې درېږي، هغوی داسې درېږي نه چې ګواکې فقط دې درېږي په خبر باندې. ولسمشر ته شعار کوي که ته نه ما خبر منې هغه ده که نه منې خلاص. لکه څنګه چې موږ راشو موږ سیاسي احزاب وګورو، نو هغوی راجګېږي. نن ورځ مستقیمه رسنیو کې اعلان کوي که چېرته ولسمشر زموږ سره زموږ خبرې ونه مانی، زموږ خواهشات پوره نه کړي، زموږ سره هغه تړونونه چې کړي هغه عملي نه کړي، موږ د طالبانو ملاتړ کوو، موږ طالبانو ته د دې زمینه برابرو چې موږ ورسره جنګ وکړو، یعنې موږ ورسره حملاز شو د حکومت تر وړاندې جګړه وکړو. دا عقل نه مانی. دا ځکه د که ته چېرته وجدان لري او د خپل ولس خدمتګار ته راځي وایي چې زه د ولس خدمتګار یم، زه ولس لپاره کار کوم، نو ته مهرباني وکړه د خبرو کې مه کوه. نن عمل، نن عمل ده. زما هېوادوال نن په پکتیا کې، پکتیکا کې، په زابل کې، په لغمان کې خپل ژوند د لاسه ورکوي، خپله سرمایه د لاسه ورکوي، خپل کور د لاسه ورکوي. کور ورانېږي، ښځه مړه کېږي، خپله وژل کېږي، په ښځه لاسه ورکوي، یتیمان پیدا کېږي، ځایونه پرېدل کېږي. ځکه یو خو د موږ فقر کې روان یو، د بلې خوانه جګړه زموږ اقتصاد نور هم له منځه وړي. موږ د فقر نه یعنی بیخي زموږ اقتصاد ضعیفه کېږي. د هغې تر څنګ چې خدایي افت راغلی دی کرونا دی، هغه مو هم د بلې خوانه وژني. نو تر کله به افغانان قرباني ورکوي؟ تر کله به دوی وژل کېږي؟ تاسو یو شي ته اشاره درلوده، مثلا سیاستوالو موضوع یا د هغوی تهدید د حکومت پر وړاندې په کوم حالت کې مثلا ډېر خطرناک ثابتېدلی؟ ځینې داسې وخت وي مثلا چې دوی له حکومته خفه وي، خلک وایي چې نه دا باید خفه نه وي، دوی باید د حکومت خوشحاله کړي. بالاخره یو سهم ورک، که چېرته سهم هم ورکوي نو بیا ګواښ د دې وي، خطر د دې وي چې کېدای چې دوی بیا داسې یوه معامله وکړي چې دوی له حکومتي امکاناتو، له حکومتي موقف نه په استفادې سره داسې یو کار وکړي چې خپله د نظام د ضعف او د کمزورۍ لامل شي. یا تا تر دې چې یوه ښه تجربه د ډاکټر صاحب نجیب د وخت حکومت ته چې خپله هغه تر ټولو قوي ترینه نظامی هغه کتله چې د دوی ډېر سرمایه ګذاري باندې کړې وه، هماغه معامله وکړه، د حکومت د نظام د سقوط لامل هم شوه. فکر کوي چې دغه سیاستوال که په حکومت کې خطرې ډېر ده، کله که حکومت د باندې خطرې ډېر. تاریخي صاحب کشیر ته موږ وګورو، دغه اوسنی حالت هم موږ هماغه سره تشبیه کولی شو، ځکه هغلته هم همدغسې حالات و. د یوې خونه پټه جګړه روانه وله، دلته ښکاره روانه ده، خو هلته جګړه پټه روانه وه. د بلې خونه د خپل حکومت کې هغسې کړی ولې چې د هغه نظام د سقوط لامل وګرځېدل. نو اوس هم هماغه حالات دی. که چېرته نن حکمتیار صاحب یا هم استاد عطا راجګېږي او وایي چې زه د حکومت پر وړاندې جګړه کوم،
یا هم زه دریم مقاومت رامنځته کوم، دوهم مقاومت رامنځته کوم، زم جبهې جوړوم. نو موږ به لرې نه یو چې د ډاکټر صاحب نجیب حکومت د رنګېدلو غوندې شاید بیا وبسو، خو نه زه په دې باور یم چې هغه څه به نه کېږي، ځکه اوس حکومت بیداره دی، تر څنګ یې ولس هم ډېرې تجربې ترلاسه کړې دي، په دې شلو کلونو کې ډېرې قربانۍ ورکړې دي، نو هغه څه به نه کېږي. خو که چیرته حکومت دغه قتلې چې د دوی سره سیاسون دي وران دي دا د لاسه ورکوي، نو تر اتیا سلنه پورې به جګړه نوره هم شدت پیدا کوي، ځکه هغوی ورته زمینه پیدا کوي، ځکه هغوی ورته زمینه برابروي، ځکه هغوی داسې پلویان لري چې هغوی نن ورته غږ وکوي، هغوی مورچل ته ځي، هغوی جګړه کوي، هغوی ټوپک راخلي. نو حکومت باید د هغوی د آرامېدلو لپاره هم کار وکوي، تنه په دې بسنه نه کوي چې د نن والیانو نه صلاحیت واخیست او والي صلاحیت نه لري نظامي، تر دې باندې بسنه نه کوي. حکومت باید دغه څو مهم قتلې چې دي چې په افغانستان کې شتون لري او نن راجګېږي چې غږ کوي چې زه جهاد کوم، ما جهاد کړی دی او بیا هم زه غواړم چې جهاد وکوم. نو دغه به تر یو حده پورې دی، لکه څنګه چې دومره وخت مصروف ساتلی ولي، دغه اساس وخت کې هم مصروف اوسېدل، ځکه دغه اساس وخت دی. دلته طالبان راغلي دي چې هغه خپل وروستی حد وروستی زور معلوم کړي، ډېرې سیمې ونیسي تر څو حکومت کمزور احکاره کی، او دا هغه پلان دی چې دوی ته ورکړ شوی دی. تر څنګه کوم وګور غونډې تما دا ولا چې په ترکیه کې استنبول کې بغونډه کېږي او افغانستان ته به د سولې کلیپ په لاس ورځي، بیا روانه ده به او وضعیت کېږي او سوله به رامنځته کېږي او جګړه به پای مومي. خو هغه سمونه شو د هغوی په خلاف کار وسو، کچیر ته موږ وګورو هغه وخت شاید دومره جګړه نه ولا، ډېر کم کم جګړه ولا، کوم ځکه به انتحاري وسو یا به ځانمرګ او یا به کوم یو ادي برید وسو، خو د لنډمهاله پر بل منځ لاړ. خو نن ورځ راځو او داسې ولسوالۍ داسې ولایتونه دي چې غلطه په میاشتو میاشتو شدیده جګړه روانه ده، ډېرې قربانیان موږ ورکړو، ډېرې ځواکونه شهیدان شول. نو حکومت باید پر یو ډول نه په یو ډول باندې د هغه سیاسونو سره چې دوی پر وړاندې دوی ته په مستقیم ډول بدون کوم ویرې نه اختار ورکوي، یا باید هغه سر کوب کی او یا هم هغوی سره باید جوړجاړی وکوي، یو سیاسي جوړجاړی، تر څو دوی وکولی شي چې حکومت او د ولس بقا تامین کړي او وکولی شي چې تلپاتې سولې ته یوه لنډمهاله زمینه برابره کړي او ولس په امن کې پاتې شي. عادل صاحب، ستاسو په نظر باندې دغه ډول د صلاحیتونو لیږد نظامیانو ته او بالاخره قلوردګانو ته چې د زونونو په کچه باندې دي، له دې نه وړاندې په جنگ کې د کمزورتیا او غټ لامل دا و چې امنګي همغږي نسته د مختلف ارګانونو ترمنځ، د امنیت ملي او د پولیس ترمنځ، د پولیسو او د اردو ترمنځ. فکر کوي چې دوی به وتوانېږي چې تر پخوای وخه همغږي رامنځته کړي ولایتو په کچه باندې او معاصر به تمام شي؟ ګورئ، والیان که تاسو د هغو هغه بګراوند وګورئ، هغه شالید او مخینه یو ګوري چې دا څوک دی، دوی نظامی خلک نه دي، مطلق اکثریت نظامی نه دي او مطلق اکثریت سیاسی هم نه دي او مطلق اکثریت کارپوهان متخصصین هم نه دي. دوی د حکومت ولی په چارو اکثریت نه پویږي، دوی په دې نه پویږي چې له سیاسي پلوه یو سیمه څنګه آرام کی، دوی په دې نه پویږي چې له نظامی پلاوی سیمه څنګه آرام کی. ډیری والیان، مطلق اکثریت والیان چې دي، هغه د سیاسي برخې پر اساس چې ورته رسېدلې ده هغو والیان سوي دي. یعنی دلته نه ده چې حکومت والی هغه څوک ټاکلی چې کتلی دی، سویګانې رالیږلي او تر ټولو وړ، تر ټولو مستعد، تر ټولو په کارپوه سړی والی کړی وي. نه، حکومت اکثریت هغه وګړي والیان کړي دي چې هغو تخصص نه لري، هغو کارپوه نه دي، هغو په کار نه پوهېږي، بلکې هغو د حکومت سره سیاسي ملګرتیا کړې، کمپاین ورته کړی او دا شرط پوهېږي چې ته به ما والی کوي. نو دغه حالت ته په کتو سره چې والیان پوهان نه دي، د چارو ښه مدیران نه دي، ښه رهبران نه دي، زه فکر کوم یوه ډېره غو او دغه نور حالاتو ته چې موږ ورباندې بحث وکړه، د بیړني حالت یو کچه، د وضعیت خرابېدل، د جنگ زیاتېدل، دغسې حالت ته په کتو سره، نه قانون ته په کتو سره، فکر کوم اوسنۍ پریکړه یوه ګټوره پریکړه ده د حکومت لپاره. بله مسله دا ده چې کله چې والیان ضعیف وي، بیا تبر له نظامیانو سره نشي کولی ښې اړیکې هم رامنځته کړي. والی یا ملکي استازی د حکومت به هغه نظامیان ملامته کوي، نظامیان به والی ملامته کوي
او عموما دغه دی همغږي د نشتون مسله په افغانستان کې لول ساتل سو دغه لکه رئیس البته جنگ شدید سوې دی ملکیان او نظامیان دغه حادثه کوي همدغه انتقاد لري یو بل نه دی پردی تر شا او دی پردی په مخ کې مونږ تاسو د انتقاد لري چې دوی هیڅ کله نه دی توانیدلې چې نظامیان مشران او ملکی مشران په خپل کې او ډیره ښه همغږي ولري تر څو د دوی دغه همغږي د دې لامل سي چې په هغه سیمه کې نظامی حالات جنگی حالات کنټرول سي او خلکو ته هغه څه وړاندې سي چې هغه خلک مستحق دي چې باید ورته وړاندې سي. یو لړۍ مخکې پیل وه چې دغه د ځینو جنوبي ولایتونو والیان ډیری یې پخواني جرنالان وټاکل سو، فکر کوم ډیری نظامیانو خوست نه نیولې غزنی زابل تر هلمنده پورې ساس مناز څه مؤثریت یې درلودل، نو که هغوی مؤثریت نه درلودل چې هغه نظامي جنرالان و نو د نظامي ارګانونو رهبري او همغږي هم پر غاړه، نو فکر کوي چې دغه به بیا تر هغو مؤثر تمام سي. مسله دا ده چې دوه نفره چې په جنګ کې تکړه وي دا په دې معنی نه ده چې دوی به په ټیمي ګروپي کار کې هم تکړه وي. دوه نفره چې په جنګ کې تکړه وي دا په دې معنی نه ده چې دوی به د همغږۍ په رامنځته کولو کې هم تکړه وي. دوه نفره چې عسکر ته د فرمان په ورکولو کې چالی حمله وکړي په دې کې تکړه وي، معنی دا نه ده چې په دې کې به هم تکړه وي چې دا دواړه نظامیانو خپلو کې سره کښېني یو بل ومني. یو به وایي چې زه نظامي یم، زه هم صلاحیت لرم، والی یم، د اعلی ستر قومندان استازی یم او له بله پلوه نظامي یم. زه فکر کوم په داسې حالاتو کې چې دلته دغه د خودسری ډیره زیاته ده، ځینې نظامي قومندانان هم ډیر قوي دي او که دا هم پکې ور اضافه کړو چې دلته نورې مداخلې هم روانې دي د نورو سره د دوی د لاس لرل او د دوی د همکاري شتون دا هم ضرور دی. فکر کوم مدیریت ډیر مهم دی، همغږي رامنځته کول ډیر مهم دی. داسې یو سیاست درلودل د والي لپاره چې وکولی سي د ټول ولایت په کچه د جنایي چارواکي، امنیتي چارواکي، د ملي اردو، د پولیسو ټول مشران په یو ښه لوري باندې په یو غږه په یو همغږه شکل باندې د هغه څه په وړاندې مبارزې ته آماده کړي چې هغه د دوی هدف او ټارګیټ دی. زه فکر کوم په وضعیت کې به مثلا باور هم دا ده چې په وضعیت کې به دغه کار یو مثبت تاثیر راولي، یعنی مثبت تغیر به راولي. مثلا د جنګ په ډګر کې به دوی څه نا څه فیصله یو ډول هغه د حکومت خوا درنه سي باندې له شک پرته. افغانستان په یو جنګي حالت کې دی، د حکومت ډیره برخه یوه زیاته فیصدي د پیسو د بودیجې هغه په جنګ کې مصرفیږي. او له بله پلوه مسله دا ده چې هغه کسان چې هغه نظامي ټاکل شوي دي هغه ډیر لږ دي. موږ د اکثریتو خبره وکړل چې اکثریت والیان پخوا هم اوس هم هغه کارپوهان نه وو، یعنی هغوی په کار نه پوهېدله. یوازې یو کوچنۍ برخه د والیانو په کار پوهېدله، هغوی هم دي همغږي له نشتون نه په خپلو کې یو ډول نه یو ډول هغوی شکایت کوو، یعنی له شک پرته چې دا تغیرات راوستلی سي. ولې افغانستان اوس په یو ډیر متفاوت حالت کې دی. موږ مخکې ورباندې بحث وکړو، افغانستان حکومت تر ډیر شدید فشار لاندې دی، مخالفین هم تر ډیر سخت فشار لاندې دي. همدغه نن زه تاسو ته یو قصه وکړم چې ستاسو سره زه نن خبرې کوم. یو ډیر جالب مثال درته راوړم، واقعا ما ورته وژړل. جالب مثال دا و چې یو ولایت کې جګړه وه، بیا هغه جګړه کې یو نفر چې وزل کېږي هغه طالب دی، هغه خپل کلي ته راوړي. بیا جالبه دا ده چې هغه کوم چې کسي ولسوالۍ باندې چې جنګ روان ده، دغه د کلي یو نفر د طالب صف کې جنګېږي، هغه بل نفر یې چې همدغه خپل دی کلیوالی دی د تره زوی دی هغه د حکومت په صف کې جنګېږي. دغه حکومتي د طالب سیمې ته ځي د کومک په خاطر باندې ورځي. په همدغه جنګ کې بلاخره هغه طالب وزل کېږي، هغه چیرته راوړي خبر یا د همغې ملي اردو کور ته یې راوړي چې هغه دوی څو ساعته مخکې یا یو ورځ مخکې په یو د جنګ په جبهه کې وو. په دغسې حالت کې زه فکر کوم چې موږ په یو ډېر بد حالت کې یو، موږ په یو ډېر بد حالت کې یو. له طالب لاره ورکه داسې جنګېږي، ځکه اثره دی چې د معاشه باندې زور کوي او مقابله اردو والا وزني ته خو زما ګاونډی نه، زما کلیوال نه، زما د تره زوی نه. بالمقابل د اردو عسکر هم چې ډالته په تخمن باندې رس کوي په دې پوهېږي چې هغه بهرنی نه دی، هغه داخله دی. په یو ډول موږ په یو
یو د خجالتی په احساس کې رواني وو چارواکي مو د طالب او د حکومت چارواکي یو ډول د وجدان تر خجالتی لاندې د طالب هم چې ډس کې خپې چې ولا د درو ځای مې مړ کړ خپې چې ولا کلیوال مې مړ کړ خپې چې ولا عزیز مې مړ کړ اردن چې په همدې ډول ډس کې خپې چې خو مې کلیوال دی سبب چې مړې کم جنازه به زما په کور کې کېږي یعنی ملي اردو عسکر طالب وزنې هماغه طالب بې راضي دی ملي اردو په کور کې خپله جنازه تدفین او د تکفین مراسم د خیرات مراسم ترسره کوي طالب بیا په همدې ډول مونږ فکر کوم په یو ډیر بد حالت کې یو زه فکر کوم حکومت د دې لپاره چې وضعیت کنټرول کړي لکه څرنګه چې په ډیرو برخو کې قانون تر پښو لاندې کړی د خپلو سیاسي ګټو په خاطر باندې که چیرې دلته د ولس ګټه وي زه فکر کوم د اضطراري حالت دغه کچه باید نور هم زیاته کړي ځکه چې جنګ خو ختمیږي نه حداقل هغه د خلکو ډاډ هغه د خلکو اطمینان هغه د خلکو امر ژوبله د موقت وخت لپاره چې کومه شتون لري یو سیمې نیول کېږي دا سیمه چې نیول کېږي دا ډېره غټه ویره خوري داسې نه ده چې دا وړه مسله ده که هغه سیمه کې یوازې حکومت یو څو متره څو سوه متره سیمه هم تر خپل حاکمیت لاندې لري او بیا طالب راولاړیږي هغه سیمه نیسي له ذهني پلوه یا د رواني جګړې له پلوه دا ډېر غټ اغېز پرې باسي په خلکو باندې یعنی نن که تاسو ووځي ووایي ولا افغان حکومت سقوط کېږي یو شمېر خلک به درته ووایي یو شمېر خلک مسله دا نه ده چې سقوط کېږي ولاکه سقوط شي زه درته ما مخکې وویل چې حکومت نه سقوط کېږي ولکه نه طالب سقوط شي نه حکومت سقوط شي دا یو ګیم د روان وي لکه دغه د کمپیوټر ګیمونو خو تاسو ځوانان پکې ډېر بلد یو هغه بټن یو ته پلس کې ورکړي بله بټن بل ته کله داخل کېږي کله خپل کېږي تر نن عادل صاحب هم تاسو سره ګرځ رحیم صاحب تاسو په نظر باندې د نوړاندې ځینې ولایتونو ځینې سیمې چې سقوط شوې د حکومت چارواکو ځینو مهمو لوړ پوړو چارواکو ویلي چې دا د معاملې په ترڅ کې سقوط شوې فکر کوي چې مثلا په والیانو باندې دغسې تورونه و یا هم د غفلت له امله یا هم د معاملې له امله چې حکومت مجبور شول دوی نظامي صلاحیتونه واخلي او بالاخره د جنګ رهبري دوی نه واخلي او داسې کسانو ته یې ولېږدوي چې هغه خپله نظامیان دي یعنی فکر کوي دغه انګیزه څومره کېدی شي یعنی داسې خپله د کورنیو چارو وزارت مخکې ویلي چې په لغمان او بغلان کې ځینې معاملې وي ته په نورستان کې ځینو داسې سرچینې وویلې چې ځینې ولسوالۍ د ځینې معاملې پر اساس باندې تسلیم شوې یا حکومت شاتګ ځینو کوي یعنی فکر کوي چې دغه که چېرته تاریکي صاحب موږ وګورو عادل صاحب ډېره ښه خبره ته اشاره وکوله هغه ده چې موږ په افغانستان کې یو څه چې دی هغه دا دی دغه اصل بیخي شتون نه لري که تر یو حده هغه بیخي له منځه لاړو دغه د استعداد شتون نشته دی پو کس نشته دی کارپو نشته دی که وي نو هغه په کور کې قرار بېکاره ناست دی او خیال بافي کوي خپل هغه څه چې زه دي هغه ذهنه د یاده وځي او رواني ناروغۍ ورته مخ کېږي نن ورځ حکومت چې والی ټاکي هغه په استعداد په وړتیا نه ټاکي هغه د یو سیاسي قتلي نه راځي یا مخکې نه ورسره معامله شوې وي چې ته په دغه شرایطو راضي د دغې سیمې والي به کېږي یا به یې دغې سیمې قومندان کېږي یا به یې دغې سیمې ته یو رهبر کېږي یو ولسوال به کېږي یا به یو بل څه شی کېږي نو هغه طبیعي ده چې بیرته دغه څه چې ده ته ټارګټ ټاکل سوی دی د هغه خوانه ارګان نه چې دی ورمعرفي سوی دی دلته راغلی دی هغو په طبیعي ته یو څه ترې غواړي او دی په دغې لټه کوي چې هغه پیدا کړي نو هغه د هغې د پیدا کولو دپاره هم یو سیاسي جوړجاړی کوي هغه منطقه یا یې سقوط سره پرېږدي یا یو بل څه به کې کوي که چېرته کورنیو چارو وزارت لکه د تاسو چې څنګه ویلي د دفاع وزارت چې ویلي دي چې د لغمان او یا هم د بغلان معامله شوې وله نو موږ تیره ورځ ولیده چې ولسمشر نوی والی وټاکه د لغمان نو موږ به وګورو چې د لغمان کې د دې نه وروسته جګړه پای ته ورسیږي او نسبتا امن شي موږ دا نه وایو چې پوره د امن شي جګړه دې نه وي جګړه به وي ځکه جګړه په افغانستان کې راول د افغانانو کار نه دی نو دا به ناشونی وي چې یو والی د والی په تبدیلېدلو باندې دې جګړه ودرېږي ځکه والی دومره صلاحیت په جګړه کې نه لري چې هغه د ډګر میدان ته لاړ شي هغه د جګړه وکړي وي هغه د جګړه مدیریت کړي دغه وخت هم تر اوسه پورې تر ډېره حده جنګ نظامیانو کړی دی او دغه پرېکړه چې ما مخکې هم ویلې چې شخصا زه تر یو حده پورې ملاتړ یم هغه دا چې مخکې جګړه کېدله جګړې اجازه د والي نه اخیستل کېدله چې موږ څه شی وکړو شاته تګ وکړو جګړه وکړو دفاعي سیسټم کې اوسو تهاجمي حمله کوي چې مثلا دغه صلاحیتونه خپل اردوګان ته انتقال سوس په معاملې و شاتګ و دغه اصلاحات شاتګ خو موږ ګورو تر ننه پورې شاتګ کېده
دوی تخنیکی شک تک من کړی من شاته راغلی په دې چې مرجوب لال ورنه کو عام ولس ونه وزل شي او من تلفات ډیر ورنه کو خو اوس چې دوی کلان واک نظامیانو ته ورکړی دی دوی دغه نه عام وکوي چې دوی تجهیزات هم ورکړي تر څنګه هغه وړ کسان چې واقعا حکومت په باور لري دا چې حکومت ته معلوم دی ولسمشر ته معلوم دی ولسمشر هغه کابینې ته معلوم دی چې څوک څه رقم شخص ځکه یو ځکه چې ته کار کوي تا بیکګراوند هلته معلومیږي تر یو حده پورې نو دا ټول قمندانان چې شوي دي دوی معلومات دي چې دا د حکومت ملاتړ دی که دا بل چا راوسي دلته یې مقرر کړي دي نو هغه حکومت ته معلومات څه دی که چېرته حکومت پرې دومره اعتبار نه درلودی چې دغه قمندانان دی ګواکې معامله وکوي یا هم دوی د پوستې خرڅې کوي یا هم دوی هغه منطقې دي خرڅې کوي دوی د شاتګ وکوي او هغه منطقې یا ولسوالۍ دي د سقوط سره مخ کړي نو ولسمشر بیا دغه یعنی د مسؤلیت نه ډک ګام نه پورته کاوه او ټول مسؤلیت یې هغوی ته نه ورکاوه ځکه د سرالا قمندان ده دی ښه پوهېږي ځکه د تحلیل کړی ده دی ارزونې کړي دي د هغې نه وروسته دغه پرېکړه کړې ده موږ په دې هیله یو چې دغه پرېکړه د ولس په خیر باندې تمامه شي او تر یو حده پورې جګړې ته کمښت جګړې کې کمښت راولي او جګړه د پای په لور ولاړ شي او د سولې خبرو اترو ته زمینه برابره کړي ډېر مننه رحمي صاحب په فکر کوم عادل صاحب خبرونه مو وروستۍ شېبې دي خو بیا هم یو پوښتنه لا بل هم پاتې ده مثلا دغه اوس ولایتونو کې چې هلته جنګ ډېر ده لکه په پنځلسو تر شلو پورې دومره ولایتونو کې عملا ښه شدیده جنګ جګړه روانه هلته د والیانو هم تقریبا شپېته اویا فیصده تمرکز پر جنګ باندې وي او د هغوی وظیفه او دنده جنګ و ځکه اسرایلي حالات جنګي حالات نورو پروژو تطبیق هم مشکله ده ستونزمند نو که چېرته له والیانو دغه صلاحیتونه هم واخیستل شي نو فکر کوي چې نور څه کارونه دوی ته ورپاتې کېږي چې باید وکړي طبعا د جګړې حالت دی موږ مخکې مې یادونه وکړه چې د بیا رغونې کارونه په جګړیز حالت کې هغه ډول نه وي چې په نارمل حالت کې وي بالکل خلکو ته د خدمتونو وړاندې کول په هغه ډول نه وي چې نارمل حالت کې وي او د نوې پروژو ایجادول په هغو سیمو کې چې هغلته باید تطبیق شي هغه د جنګ له وجې نه هغلته نه تطبیقیږي دغه ټولو مسایلو ته په کتو سره پخوا والیان تر ډیره په جګړیزو مسایلو کې بوخت وو او دا د دوی لپاره یو مصرفیت و په یو ډول سره نن چې رئیس جمهور راولاړیږي او له والیانو دا صلاحیت اخلي چې په نظامي چارو په نظامي تصامیمو په نظامي مسایلو کې به لاسوهنه نه کوي مسله دا ده چې والیان به کوي څه ځکه هغه خدمتونه چې د خلکو په حکومت باندې حق دی او خلک یې مستحق دی چې د حکومت لخوا باید خلکو ته وړاندې سي هغه هم نه وړاندې کیږي ځکه د حکومت یوه زیاته برخه د بودیجې هغه په جګړه باندې لګیږي هغه په دې باندې لګیږي چې یو سیمه ونیسي یو سیمه بیرته ونیول سي نو په دې اساس زما باور دا دی چې زه په دې ته ډېر خوشبینه نه یم چې د نظامي صلاحیت اخیستل له والیانو نه دا به له والیانو سره مرسته وکړي چې دی په نظامي برخه کې ډېر کار وکړي ځکه یعنی خپله د والي ته وخت هغه څه نه دی چې په دې اړه سرنوشت سازه وي چې باید خلکو ته ډېر کارونه وسي مسله د وخت نه دی مسله دا دی چې پروژې چې حکومت یې تطبیقي والي صاحب یې تطبیقي د هغه تر رهبري لاندې تطبیقیږي دا پروژې څومره اغېزناکې دي څومره سترې پروژې دي د څومره انسانانو ژوند ورسره تغیر کوي یعنی یوازنۍ مسله خو که چېرې وخت وي کله کله زموږ تاسو رئیس جمهور هم وایي زه شپاړس ساعته کار کوم مسله دا دی چې که چېرې په وخت باندې هر څه سمېدلی خو موږ د افغانستان پرمختګ ترقي به د تېرو د نورو حکومتونو په نسبت دوه چنده وایي ځکه رئیس جمهور شپاړس ساعته کار کوي مطلب دا دی چې موږ په دې باور یو چې یوازې صادق خلک ډېر کار نه کوي کله کله ضعیفه خلک خپلې چارې په سم ډول سره مخته نه شي وړلی هغه ترسره کوي خو بیا هم یو مسله ډېره واضح دی چې دغه تصمیم د قانون خلاف دی د اضطراري حالت یو تصمیم دی دا به بیرته د جګړیز حالت پاتې کېدو سره یا د جنګ خوا حالت ته بیرته ورګرځېدو سره به یا د دغې مسابقې د یو د ګټونکي د اعلان وروسته چې یو نسبي ډول به ګټونکي اعلانېږي نه په مطلق ډول سره زه فکر کوم بیرته به حکومت قانون ته مراجعه کوي والیانو ته به بیرته خپل صلاحیتونه ورانتقالوي ځکه چې والي په ولایت کې د رئیس جمهور استازی دی او رئیس جمهور کله چې د ټولو ځواکونو په راس کې وي نو والي هم باید د ولایت په کچه د نظامي ځواکونو باید په راس کې واوسیږي زما په نظر باندې
ډیر مننه عادل صاحب. رحمي صاحب ستاسو په نظر باندې هم که وروستی پیغام وروستی جنبندي را سره شریک کړئ، ستاسو په نظر باندې چې د والیانو مسؤلیتونه هم ډېر کم سو، او فکر نه کوي چې هغوی به هم بېکاره وي؟ نور په دې جنګي ولایتونو کې خو به دوی هم یوازې ناست وي، نو نور خو راخوا که چېرته موږ وګورو والی نظامی نوی چې والی فقط جګړې کې ونډه واخلي، والی د جګړهییز پلان طرحه کې جوړ لیکي، والی ډېر کارونه نور لري، ځکه هغه د ولسمشر استازی او د ولسمشر هغه ارتباطي لاین دی د ولایت سره چې دی برقراره ساتي، او دی باید ولس سره کار وکړي، ولس منځ ته اوس لاړ شي، ځکه د دې جګړې هغه واک اخیستی وي، دنه نور واکونه نه دي اخیستي، دی ډېر ښه واک ځان سره لري، هغه دا دی چې د سره ولس شته ده، نو دوی د ولس سره ولس منځ ته دې لاړ شي، د ولس هغه ناورېدلې خبرې د دوی واوري، ولس ته د همدردي ورکړي، د ولس په منځ کې دې اوسي چې ولس په دې باوري اوسي چې موږ په دغسې شرایطو کې داسې کسان لرو، داسې زړه خوږي رهبران لرو چې موږ نه پرېږدي چې یوازې اوسو، او دا به د دغې جګړې د بریا یو راز هم ډېر مننه خیر سي کور مدان رحمي صاحب عادل صاحب چې خپرونه کې موږ سره ګډون کړو. قدرمندونکو تان سیاست خپرونه تر همدې ځایه تر بیا ښه وخت ښې چاري.